زلمه چې راشي خلک لو باسي د ناوې کور ولا لو باسي او زه چې دیدن لستا کوسی ته راشم خلک سیکل نه می هوا او باسي ډیر ښه ډیر لا ما ویل راشه سنا سو واخلا مانه زما د مینې زړه واخلا ناغي ویل زړه د پتو پوله مال یو سو بوره وړه واخلا ډیر لا ډیر شوستا غمونه ز تر کمه به په سر وړم او بس ته یاره بس ته پس لدینه به په خر وړم او استاد کور وړا شنا چې ما ته وی میلو میلو نو زبا دا میلو لا کپ تر کمه به زیګار وړم او استاد غمونه ز جانان دومره پریشان کم چرو و ته ورټو بس یو کور د ټماټر وړم ډیر نو بل وته سلام لګی جی ای کو دا سره ډیر دوړه کی سحر دو ماس پخینو لګیده او بریتو کې زما علم سپینو لګیده او چې ما واپس خول ورده د ټولې دنیا خلک هغه اختلال په سادینو لګیده او زما د سر وختو ته چې پام شو پروګرام کې سندره کې ټوخی په ماجبینو لګیده او دایو برچ میو ګو د بلن ښار یارانو نو دا مانه په خطا کې په ماشینو لګیده او دا یار د سر وخت چې را لراغه په نوړای کې نو والله چې د منچو نه هم شیرینو لګیده